صد هزار فردوس بکڑزار پا قسم هغه باغچه کې د زیبا محبوب نن یې زړګیا د هغه کتاب نه دا شعر ویمه چې ما نن په تحفه کې خپل شیخ صاحب لرا وړی دی چې دا هغه کتاب دی چې بابا جی هلته په 1956 کې لاړه او هغه 1956 کې یو کال سورلس میاشتې پنځلس میاشتې او سورلس ورځې د محبوب حرم ته مخامخ تیرې کړي دي. کوم صاحب چې ورسره د دغه مبارک سفر کې یو ځای و هغه اوس هم ژوندی دی، حیات آباد کې اوسیږي. دا واقعه هغه نه ما خپله ریکارډ کړې ده. وایي چې په سباله د محبوب علیه الصلات والسلام د مزار اقدس نه روانېدل دي، د مدینې منورې نه روانېدل دي، او زه چې کوم دی نن شپه بابا جی ته ګورمه د هجران یوه جړۍ راخستې ده، او دا ځان سره فرمایي چې د هجران د یار نه لرم طاقت نور، چې غماز راته پرې نږدې یو ساعت نور، زه به ستا دیدن کړم ستا د مخ په شمع، په چشمانو کې مې نشته بصیرت نور، او بېله دې چې تا ته ښکلې دلبر وایم نه لرم ستا حضور کې لیاقت نور، یو رتی دې ستا د مینې نه حرام وي کمې پاتې وي په زړه کې محبت نور، او د محمد امین دلبرا رب د پاره اوشوه ختم کړه دوران د فراقت نور. دغه جړاګانې دي او دغه چغې دي چې یا محمد عربي تا پسې بمرم تر کوما، د زن کدن سلګې به تا پسې وهم تر کوما، او تریخ سمند ما د وصال ساحل ته ورسول الله محبوبا، تریخ سمندر کې د هجران با پخکت زم تر کوما، او یو د هجران غمونه او بل د پاکستان غمونه، ز محمد امین بدا دواړه زغمم تر کوما. وی دغه د هجران چغې وهي چې شیدا دلبر ته وکتل په مینې، نو شویل سترګو یې جاري د زړګي وینې، او عجب حال په بینوا فدا سرګن شو په هجران د هغې پاکې دلبرینې، نو په جړا کې یې له شوقه دا وینا کړه دلربا عجب لایق د آفرینې، او د مخ نور دې له اسمانه پورته کیږي په دې سوشو ظاهر که په زمینې، او دا بلبل دی چې په ګل ویل د ناز کړي او که کوي نعت خوانی محمد امینې. وی دا د هجران یو عجیبه درد پرې راغلی دی، سباله د محبوب د حرم نه جدا کیدل دي. وی راغلل شرطې والا د شپې به د محبوب حرم بندو، د سهار د بانګ سره به بیا کلاوو، او هغې په زور باندې راخ کو او د درشل اسنه بهر چې کوم دې پرېښود، او هغې خپل ور تاله کو. وی زه سبا د ټولو نه مخکې راغلی ما، دغه صاحب فرمایي او ما سره دوه جانې مازه دي، ما وی چې څنګه حرم کلاو شي، اول زه په ریاض الجنت کې د بابا جی د پاره ونیسم، دویم د ځان د پاره ونیسم. وی چې راغلم دروازه کلاو شو ړومبنې داخلیدونکې زیما، خو چې څنګه داخل شوما چې ومې کته بابا جی هغلته ریاض الجنت کې د مخکې نه تشریف فرما دی، او دی مبارک مسکی کیږي او خان دی ما ورته وی قربان نن خو د هجران ورځ ده، په تاسو باندې د هجران عظیم سیلاب راتلونکې دی، تاسو نن څنګه جاړئ؟ راته فرمایي چې هغه د سیر د هجران ورځې ختمې دي، د وصال بهارونه شروع دي. وی زه پوی نشوما چې ماسپخین کله د مدینې منورې خطیب خطبه وی نو اعلان کوي چې د چارسدې حاجی محمد امین څوک دی، بابا جی را پاسیږي چې زیما، وی چې د مدینې منورې گورنر تا دا اجازت په خوب کې ملاو شوی دی چې دا زما عاشق دی، دی به زمانه څوک بهر ته نه وباسي، چې څومره وخت د خوښه وي دی به ماته دلته وخت تیروي. تاریخ گواه دی چې دغه کال باندې بابا جی پنځلس میاشتې او څورلس ورځې د جانان حرم کې دننه پریاز الجنت کې محبوب ته مخامخ تیرې کړي دي، او دغه کتاب یې لیکلی دی چې روضة الحبیب چې ما ته خپل محبوب ارشاد فرمایو چې محمد امینا چې ما ته مخامخ ناستې نو زما د نعتونو یو مجموعه ولیکا. ځکه فرمایي مدینې منورې نه قربان ربا، د محبوب پاکې روضې نه قربان ربا، جنتونو نه مې خوښه مدینه ده، د دې خپلې عقیدې نه قربان ربا. او دا لیکل چې په ارشاد د خپل محبوب دي، د خپل خط هرې نقطې نه قربان ربا. بیا فرمایي په حضور ستا کې تر رو رو چړېدلو، زارش حسن د عالم د جمله ښکلو، او د اوچتو منارو د عرش نزار شم، زه هم خوښ یم تا ته کز کز په کتلو، مدینه منوره کې چې ګرځېږم کوم فخر د اسمان په ګرځېدلو، او د صلات او د سلام دور چې غږېږي
ستا حضور کی دا عشاق و دا ویلو نو پا بیان کی و دا حس عاشق را نشی تعلق لری پخپلو او ریدلو او رب درا والا عاشق دا محبوبا کرم ندے دا اللہ دا کمیدلو او کپدی دنیا جنت غوار نراشا کپدی دنیا جنت غوار نراشا چی اوی نی پغبر گوستر گخپلو او پا ارشاد دیر مبارک دخپل محبوب محمد امین مامور دے پلی کلو اللہ جل جلالہ دے زمونگا دغا عشق و محبت او درد نصیب